السلام علیکم ګرانو دوستانو د نن ورځې موضوع مو ده د ژر انزال خلاص یا لنډ علاج. همیشه زه یو سوال ترلاسه کوم چې زه ژر انزال کیږم، دا مشکل څنګه حل کړم. ګورئ تاسو په پلی لیست کې د نوي جنسي رابطې په نامه یو پلی لیست لري چې په هغه کې مکمل موضوعات د جنسي مسایلو اړوند دي. تاسو کوشش وکړئ چې هغه پلی لیست ووایاست. په دویم قدم کې غواړم یو خلاص نن تاسو ته ووایم چې د ژر انزال تداوي تاسو څنګه کولی شئ. تاسو نارینه چې د ژر انزال نه جوړې لري، دا یعنې تاسو ناجوړه نه یاست، تاسو مهارتونه نه دي زده، تاسو جنسي رابطه نه ده زده. په دې خاطر تاسو د ژر انزال مشکل سره مخ کېږئ. یعنې ژر انزال داسې یو جدي ناروغي نه ده، بلکې د مهارتونو تشه ده. یو مشکل چې د ژر انزال سبب کیږي په نړیواله سطحه ډاکټرانو هم ویلي دي، هغه د اولاد کېدلو ویره ده. ښځه هم په دا ویره کې چې اله حامله نسم، نارینه هم په دا ویره کې چې اله میرمن مې حامله نسي. نو دغه یو رقم سټرس تاسو په ژوند کې راولي، فشار پر تاسو راولي او تاسو ژر انزال ته رسېږئ. کوشش وکړئ دغه مشکل حل کړئ. د اولاد ویره باید تاسو په جنسي رابطه کې موجوده نه وي. بل تاسو خپل پر تحریک باندې کنټرول ولرئ. خپل ځان ته معیارونه جوړ کړئ. ژر مه تحریک کېږئ. هر څومره چې تاسو خپل تحریک کوئ، هر څومره چې تاسو ژر نه تحریک کېږئ، هغومره ستاسو پر ژر انزال باندې تاثیر لري. په دوهم قدم کې د تحریک وروسته شهوت موجود دی. تاسو کوشش وکړئ خپل پر شهوت باندې کنټرول ولرئ. ژر مو شهوت مه راپورته کوئ، ژر شهوت مه خلاصوئ. یعنې کله چې متحرک کنټرول کوي، خپل شهوت هم کنټرول کوي تر یو حده پورې. او د هغه وروسته چې کله تاسو خپل شهوت کنټرول کوي، یعنې د شهوت شروع او ختم مو کنټرول کړه، دلته باید تاسو خپل سپرم باندې کنټرول ترلاسه کړئ. پر سپرم باندې کنټرول ډېر مهمه مسئله ده چې تاسو په ژر انزالېدو کې ستاسو سره کومک کوي. سپرم تاسو به بعضې نارینه لیدلي، هغه ډېر قوي نارینه وي، ډېر بامهارته نارینه وي او ډېر سمارټ نارینه وي. دوی خپل د سپرم د میرمنې د تناسلي آلې څخه د باندې خپل سپرم خالي کوي. یعنې که تاسو دغه نتیجې ته ورسېږئ چې وتوانېږئ خپل سپرم د ښځې د بدن څخه د باندې خالي کړئ، نو تاسو به خپل پر سپرم باندې کنټرول په لاس کړئ. اول خپل تحریک کنټرول کړئ، خپل شهوت کنټرول کړئ، خپل سپرم کنټرول کړئ او خپل د انزال خوند چې شروع سي پر دا باندې کنټرول پیدا کړئ. تاسو خپل د لګن پر عضلاتو باندې کنټرول پیدا کړئ چې د لګن عضلات ته موږ عموما د خپل غوښه وایو، د کوناټویو غوښه ده، د ورونو د مخ د خوا غوښه ده. پر دا باندې کنټرول ترلاسه کړئ تر څو تاسو کله چې خوند درته را شروع کېږي، کوشش وکړئ چې خوند کرار کړئ. خوند شروع کېږي، خوند کرار کړئ، خوند شروع کېږي، خوند کرار کړئ. دا هغه میتود دی چې تاسو کولی شئ خپل ژر انزالي په تداوي کړئ. د دې ترڅنګ تاسو کولی شئ چې د دې څخه هم ښه کار واخلئ چې کله خوند مو شروع سو، توقف ورکوئ، ودروئ، بیا یې بیرته شروع کړئ، بیا توقف ورکړئ. د دې دپاره چې تاسو ښه انزال ته ورسېږئ، کوشش وکړئ د توقف او شروع یا د میتود څخه کار واخلئ. یعنې خوند شروع سو ودروه، خوند شروع سو ودروه، خوند شروع سو ودروه. دغه طریقه تاسو ته دا ښیي چې تاسو خپل پر خوند باندې کنټرول پیدا کړئ، خپل پر سپرم باندې کنټرول پیدا کړئ، خپل پر شهوت باندې او خپل پر تحریک باندې. کله چې تاسو د کنټرول مهارت زده کړ، نو تاسو کولی شئ خپل ژر انزال مشکل حل کړي. همیشه کوشش وکړئ چې کله جنسي رابطې ته داخلېږئ، ځانونه د تشویشونو و غمونو و دا شیانو څخه وساتئ. جنسي رابطه په دا موخه مه کوئ چې تاسو خپل غمونه هیر کړئ یا خپل ستړیا د منځه یوسئ، بلکې جنسي رابطه د انزال د خوند دپاره وکړئ. دا چې ستاسو اعصاب څنګه نورماله سي، دا هغه کارونه دي چې تاسو باید د رواني ناروغۍ سره د مبارزې لپاره زده کړئ. هغه یو جلا مبارزه ده او جنسي رابطه ستاسو دپاره داسې یو څه دی لکه یو مهمه غذا خوړل. جنسي رابطه لکه څه رقم چې موږ غذا ته ضرورت لرو، جنسي رابطې ته هم داسې ضرورت لرو. نو کوشش وکړئ جنسي رابطه جدي ونیسئ او هغې ته کار وکړئ او خپل رواني حالت د جنسي رابطې بغیر نورماله وساتئ، نو تاسو به ښه انزال ته رسېدلی یاست.